أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون. أول سفارة سورة بقرة آيات نمبر شبغا ويايم شيتر ركون بعد اول پلیتی د یهودو ذکر کړه قتل. دویمه پلیتی ذکر کړه د اوله پلیتی ذکر کړه قتل نو دا د مخکینو سره وا. بیا ذکر کوي یو خباسه دی ذکر کوي افتت معوننا د کشرانو صفتونه خباستونه پلیتی چې تحریف دی دا اللہ کتاب بدلول کلا الفاظ کے قصہ کئی لکا وی انما انا بشر مثلکم نو دا دسی وی وی انما انا بشر مثلکم یقینا وی نبی علیہ السلام وی زی انسان نے اللہ کتا دید دا خوبی اڑی رایاتو نشنو وی انما الہکم الہ واحد سنگوی چی انما الہکم الہ واحد کافر شی جی دمشی کلب وی انما تدعون من دون الله اوثانا ویداد بوتانو بارک کلب وی فذکرونی اذکرکم دا صیغه جمع دی و جمع دعا کو کلب وی فاذا فرغت فانصب ویدا سنت الروس دعا کو نور لیزا لیکن نور لیزا دا غلط عبارت صحیح کیگیم نا تن پر نور لیزا کوئی تحریف لفظی کے الفاظ گڑوڑ کے تحریف معنوی کے معنی گڑوڑ کے اس بل صفت دیو ذکر کے چدا منافقان دی منافقتوں کو پدے کشرانو کے دے دریم صفت پہ ذکر کی تقلید دا آباو وی زمان مشر چت سوئے زاغ منم قرآن و حدیث شعار سوئے زاغ منم بل صفت به ذکر کی مخصصین لیان کو سیم بل جننا وی منگ جنتیانی و منگ پا جنت کے نور سوک نکلی دی آو ندیو لیو پا ٹیکا ورکڑے اوز آول دی آیاتون ترجمہ کو اب انشاءاللہ رکو دین الرسول وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا کَلَا چِدِوْ يَوْزِشِدَ آَكَسَانُ سَرَا آمَنُوا چِ ایمَانِ رَاوَلَي دے مشران صحابہ دی قالو وائدیو آمننا منگ ایمان را وڑے دے و اذا خلا کرچ دیو لانشی بعض ام بازی ردیونا بازی کشران دیونا الہ بازن بازی مشرانو تا قالو نوائی وردد مشران صدیان اتو حد دیتو نوم آیاتا سدیو تا بیان کوئی آیا تاسو خبر کوئی دی مومنانو تا آیا خبروئی تاسو دا مسلمانان بیما پا اغا خبرا فتح اللہ چی غلب ورکڑی دا اللہ علیکم پتا سبان دی فتح اللہ چی غروال ورکڑی اللہ علیکم پتا سو فتح اللہ چی علم ورکڑی اللہ علیکم تاسو تا لیحاجوکم چی دیو بدلیل و نسی پتاسو
به با خبر باندې عند ربكم پنځ در رب تاسو په قیامت کې افلا تعقلون تاسو کې عقل نشتا اولا يعلمون ایا دا خلق نه پوهیږي ان الله بشك الله يعلم پوهیږي ما په هغه څه باندې يسرون چې دی پټي وما په هغه څه باندې يعلنون چې دی ښکارا کوي ومنهم زند دونا أميون آميان دي لا يعلمون الكتاب نفويه په کتاب باندې إلا أمانيا مگر دروغ وي إلا أمانيا مگر تش تلاوتونه کوي إلا أمانيا مگر دروغ کیسې کوي إلا أمانيا مگر تابیداری کوي د خواهشاتو وإنهم ندي دو إلا يظنون مگر تش گمان کون کی دی دی اولنی آیات مقصد دا صحابه کرام سر بیو لیشو دی کشرانو یهودیان بیو مخصص مل گریو چکل با دخپلو مشرانو سر یو لیشو آقا یهودیان با دی تپوسو کو کم زیوی یار ایمو خواسی صحابو مجلس تتلیو وی دی صحابو ابو مجلس وسلک دی قیامت اورس چې دی بیا وای چې اے زمون ربا د دې کشران يهوديان نه تاسو کا دیو خدا خبره کړو چې تاسو دین حق دی نو دا خو دی ومنه لیوا نو دې مشران يهوديان به کشران ته مزه ګوره قیامت اورس باندې بیا گواہی کوي نو دا به نه کول د دیو جنا ابن کثیر وای اکثر المستجبین شبانا اکثر چې خبره مری نزوان سره ملي زوانان خبره خبانی خو مشران نفریدی دا د یهودو په خانه عادت ده چې دیندارای ته کسان نه پرې خودل دین ته نه پرې خودل مکه نه وي مسله بره د سوال جوړ شي بیا په پتا سبحان وی دلیل قائل دی اولنی آیات مقصد دا ده اوس دا آیات په اولی سپاره د دې په دې دویم مخ کې تیر شو و اذا لقوا الذين امنوا قالوا آمنا فالتو و اذا خلوا الى شياطين او دلته دې و اذا خلا بعض الى بعض هغه د امیانو مبارک یو دا د يهود مبارک دي دا ځان ته وای يهوديان دي ځان د مولیان وای د دې وجنا حروف هم کم کړه نو دلتا دا دی یهود مبارک دی او اغا آیات دا عام منافقان مبارک دی و ایدا لقل لدینا کلچ دیویو زیشی دا کسانو سرا آمنو چی مانی راولے دی مشران صاحب دی قالو نوائی ورد دا منافقان آمننا من ایمان راولے دی و ایدا خلا کلچ لارشی یوازی شی خلا زکو یوازی که دو توی بیت الخلاء ته بیت الخلاء زکوې جاري وازيوالي کول دي یو څنګه چې دا بوسو کې بیت الخلاء څخه په عربو کې مشهور ځای دی خلک دي تواب کوي لکه بیت الخلاء فلش ته غیر غرقه د بیت الله د بیت الخلاء فرق نشو کولای او اذا په عربو کې مشهور ځای و اذا خلا کل جلال کل جلال شي بعضهم بعض له دیونا چې کشران دي الى بازن بازو تا چه مشران دی علماء ده یهود دی قالو نوی ورد دا مشران اتو حدیتونهم آیاتا سو بیان کوئی دی مسلمانانو تا آیاتا سو بیان کوئی دی مسلمانانو تا بیما پا اغتبان دی فتح اللہ چه غروان ورکرلے اللہ علم در کرده تا استالله غلب ور کرده دیول را پتا سبان دی فیصل کرده الله احسان کرده الله علیکم پتا سبان دی لیوحاد جو کم دیو بدلیل ونسی پتا سو بیهی پاغما فتح سرا عند ربکم پنیز در رب ستاسو مدارکو یا عند کتاب ربکو
پنیز دا کتاب دا رب ستاسو مراد دین عمل نامہ افلا تاقلون بیا جلالین وی عند ربکم فی القیامہ افلا تاقلون ایتاسو کیا قل نشتا اولا یعلمون ایتا خلق نبوئی گی ان اللہ بیشک اللہ تو پٹی جرگی کس دانے آرے خبر ان اللہ خبر دے کہ تو پٹا خبر کے کس کیا رکے فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى اللہ پاگ پوئے گے جستا بزر کی گرزی را گرزی پاگ ہم پوئے گے جتا بل چاپ وقت کے وے تو لبان اللہ پوئی اولا یعلمون ایدا خلق نپوئے گے ان اللہ بشک اللہ یعلم پوئے گے ما پاگ سو یسرونا چلیو پٹائی وما پاگ سبا نیو لنون چلیو اخکار کئی کخکارا بیانا و کپٹ بھی پٹوڑا اللہ عالم دے دے وجنا اللہ پا جزیات و کلیات و طول عالم دے اگر دا منتقیان و خبر دیا رسلو ہے اللہ پا جزیات و نکوئے گی نو چی جزیات و نکوئے گی نو کلیات و جزیات و نکوئے خود دے پاک پلا خبر ذکر ہمیں دا منتقی دے اللہ پا جزیات و نکوئے گی پا کلیات و نکوئے گی ما تسقط من ورقة الا يعلمها دولنا يوفعنا من غرزك الله ما تبدأ ولا حبة في ظلمات الأرض ني يودع نجي دزمك بطياركي الله ما تبدأ ولا رب ولا يابس إلا في كتاب مبين كدا دانش نيو كدا وچي ما تبدأ الله كدا بانا وچي وكش نيو الله يزد خبره اے پدی پانو کی چدا نرے نرے کرخی نو اللہ ویزو پدیم کوئے کتا سو خیال کرے دہار انسان دے گتے دا وڑے وڑے نرے نرے کرخی جدا دی دہار ہی گرے کتا جدا نہیں ہے کنا نتا تے بیا جس نے چی قاٹا گتا ورنہ گوا ستاش ناتی کار بینر آغاز بیا بیدہ بل چار آغاز خودتا تو ایتا قاٹا گتا ورنہ گوا تو بسم اللہ کا جستا آخر آواز نو بل تو ایتا را چاہ نو بل آخر آواز نو بل تو اگر دننا چی بکی نرے نرے کر خیلی چما ہوتا ہی نہیں لو اگر بانی والا پو آلی اگر دلن جدا کیوں دو نفر اگر دو کسانو آوازون ہم یوشان کی دے نشی اگر چی پا زور سان آواز جو رہا جدا خبر دا آوازون یوشان کی دے نشی زکر چی دا دوار آوازون یوشان دیشی نو بیا با علوم تا مسئلہ ہے اب تا آواز کیا پلان کے دے وینا تا پلان کے اینا کڑا مسئلہ گوار دو اگر علوم چی دے نا پا آواز سڑے پی جنی وفي اختلاف ألسنتكم وألوانكم الله استاسو رنگونم بدل لي استاسو شكلونم بدل لي ديو بلار مور بلار أولادي طول بدل لي يو يو شان رنگي ده بل بل شان يو نمزيبه كده سي جدا غطة تلعي وطول يو شان دينا أولادي سبك بعقل ساو شاك بعقل سدنگي سچتی سبوئي كي بخبر سنبوئي كي ده خدا الله ورقلا نزكوي أولا يعلمون آيات خلق نبويغي أن الله بشك الله يعلم بويغي ما باغ سباني يسرون چلیو بڑي وما باغ سباني يولنون چلیو خاركي اوز بلا فلتي تقليد دمشاران تقليد باس بإن شاء الله بقبل زيكي كو دل تمرات آغا تقليد دي مزمومة دي تقليد دي مزمومة مدا چې قران او حديث نه منم زما مشر دا ویلې لکه نو تی سیب دا ویلې لکه مولي سیب دا ویل او قران څو زما اصول کتابونه وای اول دلیل چې دی نو د الله کتاب دی اول نه دلیل دویم دلیل چې دی نو هغه بیا سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم دریم بیا اجماع د صحابه او دا سلورم بیا قیاس د مجتهد دی مجتهی دا نام زدیم نا نستا دا پینزم هش بگم ببیارس تو چلی گی اول با قرآنی من قرآن هم پریخو حدیث هم پریخو دا زکو ابن قیم رحم اللہ وی نبذو کتاب کمی ورائی ظهورهم و تمسکو بزخارف الحزیانی فلعلم ما قال الله و قال رسوله و قال صحابتهم اولو العرفانی دا اللہ کتاب دیکھے خو باطل قصے دے شورو کرے قصے دے شورو کرے نبدو کتاب کم ورائی زوریم و تمسکو بزخارف الحزیانی
فالعلم ما قال الله وقال رسوله علم فاغذي جاء الله وليه ودى الله رسول وقال صحابتهم قولوا العرفاني اوج صحابه ويلي جاء دير پوها خلق ده في جنگري والا خلق ده نمانگا غار سبريدو نور شهرا مسلم قطعوتے قرآن و حدیث ويلي مبتسی چولی علاقا قرآن و حدیث سر مبتسی چلی گی او شامی قولی کرلی چه مبتی با مجتعی بی چه مبتی مجتعی نیا مبتی نده او من چه مبتی نده پورسو کدا مسئلہ سنگا دا کل چٹ گره کل خواک گره کل یو جتزی کل بل جتزی او اس خواسان شیره دریس دو میشتو که طول مبتی سی بی پیٹ پشنگ منم پوئی گئی عبارت بولنو اور زی مبتی سکا بدری میشتو که بچ سم مبتی خدا آغا پشان بایی نکا سنگ چا دے ومینم زنده دیونا امیونا میاندی لا يعلمون الكتاب نبوي كيف كتاب امي منصوب بسوي ام يعني داسي چې د مور نه پیدا شنه نه پويږي د دیو جنا هغه سره چې په قران او حديث نه پويږي نو موږ ته امي وایو عام خلکو ته امي وایي الله کوي دا قرآني سره دی نو دا اصل کې امي او نبی اسلام ته دا نسبت شوی دی امي د نبی اسلام مبارکی امی صفت دا صفت د مدح دی خاص دی او دا عام سړی د پاره دا صفت د بد دی ځکه نبی اسلام الله ته سی پیدا کړی دی چې پاک ساک دی لیکل او دا ول نه ورزی او د ټولو خلقو مشر دی الامی ځکه نبی اسلام له خپلو لیکلو نه ورزی قران وی ولا تخطو بیمین کتاب خلاص لیکلو شو ګول او که کولای دې شو خلکو به شک کړم او عام سړی چې نکلو لوستل دا وس نشي کول دا عیب دی خود نبی دا فار دا عیب نه دی دا صفت دی ومنهم زنه دیونا امیونا اقیان دی لا یعلمون الکتابا نه پوهیږي په کتاب باندې بالکل الا امانیا مگر دروغ وي ابن کثیر الا امانیا مگر دروغ وي او دا قول ابن عباس رضی اللہ عنہ ذکر کرده کسائی وی ومنهم زند دیونا امیونا میان دی لا یعلمون الکتابا نپوئے گئے پا کتاب باندے الا امانیا مگر تش تلاوت نکے تلاوت کے سواب شدے دا نمی سواب بگی نشدے خو قرآن ممدس دے القرآن هو اسم للنظم والمانا جمعان اصول شاشی وی قران دا لفظ نوم دی او د معنا نوم دی لفظ درځي خو معنا نه درځي په کار ته نیم دي زده کړل خو نیم پاتې دی ځان هم پکې زده کا او تلاوت کو تلاوت کړي زیات ثواب الله د خپل کلام په تلاوت ډېر زیات خوشحالي کې پیټه زیات الا امانیا مگر دروغ وای د دروغ ته سي کې دا معنا کړي د تسهیل اور نه جل 51 صفه بحر معنا کوي الا امانیا مگر جوړ شي وي ته سي د خپل مشرانو قران راواخلي وي جي شمس تبريز بابا په ملتان کې نور ښه درا کوز کړي دي تاسو ته سناشنا افکار خدا وي شمس تبريز بابا وي نور را کوز کړي دي افکتا وي په ملتان کې څه کړي را ګرمي دا بیا په خپل په ګرا پاسي وی لوی ځوان چې د لسو کالو غرق بیړې را وېستلې وا بیڑے خو بیڑے دی کنا کراچوال دیرو بکراچی تلی چی با بیڑے کے سو جازو ندن نائی او دا دول سکالو غرق بیڑے ایرا ویستلی وا او دس قسے کے چاہتا وینان نگی گوری زانا جوڑے حال کے لوئے زوار لوئے عالم تیر شوئے دے لوئے عالم دا خیستا کتی لوئے کتابوں نے دی خونی تو طالبینوں کو رہا چی عقیدہ دی برابر کی سٹی کی سٹ او وی پیر بابا علی رحمت خوندر ویزا دا کوئی قاب را اوچت کرے ہو واللہ اللہ کوئی قاب کم دے پیر بابا علی رحمت کم دے دا بے وی پا جماعتنو کے او خلق بورتا چاہتا پیر ناس دے واہ واہ تا کرامتنو مالکا او چی چاہتا قرآن نو آگا سے روان لے گو رہے پا دے خلق کیا پیر کی نو چی پا قرآن سڑے کیا پیر کی کہ چی پا دے دا اسلام حکم کی دے قرآن بے چاہتا نپرے خو
او قران کې سړی زده کین دول علوم پکاري ادول علوم جوړ کې هغه قران نوځي ځکه قران ته لاس کړی قران د زده کړې لپاره صرف دوه شرایط دي قران ذکر کړی دي ان فی ذلک لذکرا لمن کان لو قلب او القى السمع وهو شهید قران خو ته دوی زده کولای شي چې لیوانه نه دویم چې متوجین قران زده کولای شي کمو توجین نو غوغ ورته کېدا جوړه او غوغ ورته کېدا بیا موږ د کولای شي بس دغه دوه شرایط دي یا مخامخ لیوانه نه یا د پردې نشاته غوغ کېدا غوج لیوانه نه قران زده کولای شي اواز لیوانو نن ډېر خسته خسته الفاظ وزوره قران کې ډېر زین علی ورونو مرزي ترې تاسو کې اګه د قران نه نه ته وو ته کته وره ګوري نه آیات په کې وې وَمِنْهُمْ زِنِدَ دِهُنَا أُمِّيُّنَا مِيَانِي لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ نَفُوِيهِ بِكِتَابَانِي إِلَّا أَمَانِيَا مَگر دَرُوغُوِي مَگر دَرُوغُو كَيْسِي كَيْ إِلَّا أَمَانِيَا مَگر تَشِي عَرْزُوغَانِي كَيْ ما بوئي الله جنت تبئي بودي زي الله دي دار طول مسلمان جنت تبئي زي مقداغة جزب غنش دي چه طول بجنت کی يوزي وچه سڑے پگنے خوشا لگ یواز په جنت کې څکا د باندې سره ورته د بیګي جوړ شي چلو دا ولې څومره باندې نه پام کوي دا سره کوم چای سره اعتراض نشته له ټوله راشي و انهم نریدو الا یظنون مگر په ګمان روان دي الا یظنون مگر ګمان چلے الا یظنون مگر دروغ وي الا یظنون مگر شک روان دي الله دلته دوی امانی په اعمالو کې او ځوان په عقیده کې امانیه مگر دروغه په اعمالو کې او ان دې دی الا یظنون مگر ګمان کې فاقیده کې او په عقیده کې ګمان نه چلےږي اوس بل صفت ځان به چې لیکلو په دې الله وي نو ته خوردار شي کولای نو فوائل تباهی دا هلاکت دی للذین ظفردا کسانو یكتبون الكتاب اچلی کی مکتوب کتاب لیکلای کیږي نه کتاب لیکلای شي یكتبون الكتاب اچلی کی مکتوب بیایدهم بخلا سنو یعنی دزانا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ د نبی اسلام صفات به بدل کړه ودا الله ویلی الله یوهودیانو دا ډېر لوی آرامي قوم دی یوهودیان رالو او دا غو په دو کسانو باندې تومت ثابت شو نبی اسلام له فیصله راوړه نبی اسلام ورته قانون داده کدی دوړ ودو نه کړی دا په دټو کې پټول وای هغه ته څنګه سره ول وای وی دا وزوم کتاب کې نشته سس کتاب کې سوي وی زوم په کتاب کې خدا دې چې مخه تور کا په خاري شور کا ګرځوي وی راوړه خپل کتاب تورات راول او تورات باندې لاس وسیږي خو مخکې آیاتونه ورستو او چې په کوم ځای کې د ویشتو د اباس ته دانو دا باب ټول ختم کی وې نشته به نبی اسلام ته بیا وای او بیا وې د سلس اوس نبی اسلام نو تورات دې نه ورته وې دې کې به یې کدا د الله کتابي چرته دې سلس کېږي خو هغه د نبی اسلام او صحابینو سره او دا صحابي چې نو د دې سره پاتې شو وی دا الله نبی دا ما ته یاد ده اوس کستا سو اجازه ده وی و څنګه یاد ده د وی د ته په لاس کې چلل وی ارفع يداك يا عدو الله اذا لا دشمن ده الله سبحانه او وس ته ګوته ګرځو حضرت په یاد وي او چې هغه ځای شروع کو چې باغې کې د سنسارونو درجه حکمو نبی اسلام دے صحابو په ملای د سوړل په وي تخت زه دي زبردست وي واست کاو وي دا ته په کوتي لا پاتې خلوي اوس دا خلق د سي کوي پورا تاریخ ولا نه ورته نه مخ کې ورستو وي منځ کې وبري انده که ته ټول د لین سره سري وایې کا لکه دا چا سره چې نه چاله لګي نو دا هغه د موبایل چې سونه ویډیو هغه کټ کی نو هغه اني مو ویډیو چلې نه مې بری خو دي چې په کوم ځای کې هغه څه خبره کړې وي په دې ځای کې دا دروغ وي په دې ځای کې دا چل کړ ته خو هغه ټوله ویډیو او راکړه چې دا ټوله ویډیو کیسه دي نو په هیڅ چا باندې بدګومان مکوا
کیدی چی چی دا ویڈیو دل نیمکڑی او دا چا قول ذکر کرے زمان دا استازان استاز دا غبوے وی سباب خلق وی چی موسیٰ علیہ السلام ساہر مطبع دے چی کم زیر قرآن کشتے واغت سلے چی وقال فرعون ان هادا لساہر مبین فرعون ویدی چی موسیٰ علیہ السلام ساہر دے ویدی باتی فرعون کٹ کے وی بچی اللہ نوی چی موسیٰ علیہ السلام جادو گر دا موسیٰ دے کٹ دوی قانون دے دا خلق دا چا سر چی دا چانہ لگی نو پا غبر تحمد دا پار زی گولی دا زی ویلی دا زی ویلی او دا چا سر چی دا چانہ لگی نو غلط خبر وی خوابو نسیدی نا وی دسی نو تا پا دینا کوئی دی قرآن وی فوائلن حلاکت دے للذین دا پار دا کسانو یکتبون الکتابا چلی کی کتاب لرا مکتوب لرا بی ایدیہم بخلو لا سنو ثم يقولون بأوائي هذا من عند الله داد طرف دا الله ندي صد فارا ليشترو دي دا فارا چه اخلي بهي پا ديباني ثمرن قليلا فيسير دنیا دا دنیا دا فارا خلق دا غلط غلط کارونا كي اي پا اللہ هم دروغوئي پا نبی هم دروغوئي پا صحاب هم دروغوئي فيسير دي بكي کرن نفو وائل لهم هلاكت در دیو دفارا مما دا آسنا چنی کلی دی لاسنو دا دیو وائل لهم هلاكت در دیو دفارا مما دا آسنا یکسبون چی دیو چگٹی پدی تحریب باننے آیات کترے پیرے وائل لے خور تو گو رہی فوائل للذین اکتبون بی آئی دیم ورپسی وائی فوائل لهم مما کتبت آئی دیم او دریم وائل لهم مما یکسبون زګه زمانه درې دي خو خام تبا او سم تبا دی بیا بم تبای ماضی حال مستقبل یاد نقصان نه دی دي اوله یکتبون الکتاب بیا یې وین دایو نقصان دویم نقصان ادا من عند الله او دریم نقصان ویل لهم مما یکسبون بیا یو ویل یو ویخ دی سو کوئی چی دا الفاظ ٹول یو شے دی ویستے ویشتے ویہدے سو کوئی دا الفاظ یو شے دی سو پکی لگ لگ فرق کئی نو ویل لهم مما یکسبون ابن عباس رضی اللہ تنوی یکسبون یصیبون من الحرام والرشوة حرام پیالے و رشوت پیالے ابن کثیر وی خوراک دا حرام دے بیزاوی وی چی دے دید پارا دا خبر کئی چدتا چ میلاوشی روپے میلاوشی او پا اللہ و دا اللہ پا نبی دروغوئے حرام کارونا کئے ابنی کسیر وی دا آغا خلق دے چی دعوت کے گمراہی تا خلق گمراہی ترابلے او دا دید پارا چی دا خلق نمالونا اخرے او سوئے وی آمیان کو زمنگا باغ باڑے دے باغ باڑے دے قلارے گا لئی سارے نافر امین سبیل نامیانو پا مال خوراکی سارا موالے نشتا خورے راکا گئے وے قرآن آیت دے وے ویدہ ویلی چاہی تو یہود ویلی آقا اور نجوز دے کٹ کو کہ لئی سارے نافر امین سبیل ابن ابی حاتم و سیوتی وے دنبی علیہ السلام سپاد بے بدل کڑا خلقو تے وے سورو پے برا گئے اگو بے تو نوی راکا روزانا پا تورات کے سوالی کر تورات کے خلق لکل کری دی وقالو وے بدیو اس دا پر صفت مخصصین علی آن بسیم بالجنہ من جنتیانیو وقالو وائی دیو ہی چرے رو بن رسی من تور الا ایام معدودا مگر سور زیش مارندا الا ایام معدودا مگر سور زیش مارندا تفسیر معارف القرآن ہوئی د دیو دا خیالو چی ایمان والا ہمیشہ پا دوزخ کے نئی خود سنا چورزی با منگو تیراؤزو نو منگو موسیٰ علیہ السلام دین منو وی امانی خود نبی علیہ السلام پا اوخ کی غاجن منسوخو سم منی تب آلو راؤزی چی تا نبی علیہ السلام نے انکار نکے نتو خود نبی علیہ السلام نہ منی امام احمد رحمہ اللہ امام بخاری طول ذکر کرے دیں ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت دے نبی علیہ السلام دے خیبر کے دے یہودی علمتہ پوسو کو چیز پا جاننم کے بس اوپی دیوے منگ بیو کرنا پخ پلے ہوئے منگ با پا جاننم کے ہو وی چو رضے بھئے
بس یو څو ورځې به یو نو بیا مته راوځو او نبی اسلام یې زما امت یې دی با همیشه بلا زمو من به یو څو ورځې دی با همیشه نبی اسلام یې الله دې منګستا سو تابیداری په اور کې نصیب نگی چتا سو زای نو زای او منګ ګورې نزو وسورتي به نو باز خلک وې دا هغه دې چې څلوي خرځې دا سکی بال کړی کنده خپل غلط ته زکا د سې عبارت په دې مشرانو کړه نو دې خو نه دی کړه دویم دا چې سې عبارت خو الله دې ته بیا معاف کړو ته توبه ویستا مخکې نو دلی فتا علیکم هغه معاف شوه خدا ته دې دا مطلب چې دین د موسی علی السلام منسوخ نه دی نو موږ خو هغه مونږ یو څور دې کلا شنو خیر دی قول دا تو آیا تخذتم آیا تاسو حاصل کړه دې د الله نه عهد اللوز اچې خلاف نه کې الله د خپل لوز نه ام تقولون بلکی تاسو اے فاللہ ما غسلا تعلمون چی تاسو نہ پوئے گئے بلا ٹک دا من کسا بچا جو کو سیئتن غٹ پا دی و احاطت کے روا چولا پت باندی خطویاتو گناہونو ددو ابن عباسو ابن کثیر ما تا علی الشرک والکفر والمیت توب توبی والی بستا فا اولائی کدا کسان ملگری دور دی دیو په دې کې امیشه خالدون الدوام روح المانی وي والذین کسانا منو چی مان راول وعملوا الصالحات عمل کینې اولای کدا کسان مستحق د جنت دی اصحاب مستحق خاوندان د جنت دی دیو په دې کې امیشه الله دې سي عمل کړو توفیق وسی الله دې موږ ته د قران کریم زده کړي دې په الفاظ او په معنی سونه ملګری چې خدمت کوي ناس دی ورته الله دې دیو جانی مال حفاظت وکړي سونه ملګری دې بهرني ملکونو کې مسافر دي الله دې ولا په خپل کور کې دې حلال دې څه اسباب پیدا کړي الله دې زمونږ دې ملک حفاظت وکړي الله دې زمونږ په دې ملک باندې د رحم صدر خور کړي الله دې زمونږ په کورونو باندې د حیات صدرونه خور کړي الله دې بيدینې د اړې زمونږ د کورونو نو بس زمونږ په کورونو کې دې الله د قران کریم او حضور اوچت سونه چې پریشان حال دې الله دې دغه پریشانی ختم کړي سونه چې په اتفاقې دې الله دې په اتفاق باندې بدل کړي سونه چې مردگان دین نن ورځې پوری په شوي دی الله دې ټول د مغفرت نصیب مونږ چې د قران کریم د سونه مسلمانان ناس دی الله دې زمونږ دا ناس ته خپل دربار کې قبول او منزور کړي الله دې زمونږ د جماعت دین مرکز وګرځي د نور او علاقو د پاره دی الله د هدایت ذریعہ وګرځي صلی الله تعالی خیر خلقو